د درد او رنز احساس د دغه سین شاوخوا پوښلې ده ګمتی د ګمتی سین ستړیا او مړاوي والی د دغه ښار په څنډه کې لورایه څرګند دی. په دغه ښار کې چې د هند د تاریخ هغه پاڼې چې د لکنو د پلازمینې اودھ په نامه یادیږي غوړېدلې. په دغه ښار کې چې د نوابانو د شان و شوکت په شیبو کې لوړتیا ته ورسید او د هند د تاریخ د رنسانس څپرکی بلل کیږي. د ګومتی د سیند په غاړې هغه ښار وه چې نوابانو له هغه سره مینه درلوده او هلته یې د نوي ژوند داسې بنسټ کیښود چې هغه د هنر او موسیقي له پالنې سره ملګری وه. خو له بده مرغه چې د هند د تاریخ دغه زرین څپرکی له یوې لنډې مودې را په دېخوا د ظلم او تیری قرباني شو. یوه ګولۍ هم ونه ویشتل شوه، یو څاڅکی وینه هم توی نه شوه، خو لکنو وژړل. واکمن پوځیان چې له اوو سمندرو اخوا څخه راغلي وو پر دغه ښار را ننوتل. د دغه ښار نوابان یې له ښاره وویستل او یا یې زنداني کړل. او واجد علی شاه به بیا د دغه سیند غاړې ته راستون نشي. د لکنو په زړه کې ستره امام باره د آصف الدوله په شپو ورځو کې د اودھ د شان و شوکت او پرتم څرګندوی ده. دغه بې ساري لویه ماڼۍ چې له قحطۍ څخه د ژغورنې په خاطر جوړه شوې وه، هغه ماڼۍ ده چې د نړۍ په دغه څنډه کې د هند د لویۍ او لوړتیا تاریخ په ډاګه څرګندوي. آصف الدوله او د هغه د کورنۍ فرهنګ پالنه په شمالي هند کې ټولو خلکو ته لکه لمر روښانه ده. هغه د یوې آزادې او روشنخیالې ټولنې په جوړولو باندې چې ټولې بې اتفاقۍ له منځه یوړي، د یوه ګډ کلتور او فرهنګ د رامنځته کولو په ترڅ کې لاس پورته کړ. دلته یو ختیځ ښار وه چې د لویدیځ د تمدن ټول څه یې ومنل. د لاکنپور زوړ ښار چې د ګومتی پر غاړه پروت وه، د اودھ پلازمینه شو او د لکنو په نامه سره یاد شو. نواب جعفر میر عبدالله د آصف الدوله او واجد علی شاه له کورنۍ څخه دی. د هغه له پرتمه ډکه دروازه د ده د تیرو ویاړونو او د لکنو د شلمې پیړۍ د وروستیو کلونو د پرمختګ چې هغه اوس د هند د اترا پردیش مرکز دی څرګندوي. نواب جعفر د لکنو له خپلې تیرې رومانتیکي لړۍ سره خپلې اړیکې ساتي او په دې فکر کوي چې دغه ښار یو وخت د ده د پلرونو د ده د اوسني تمدن نښه ده. آمدنی کے ذرائع کم ہو گئے، اخراجات ویسے ہی رہے، اپنی عزت بھی برقرار رکھنا تھی، اپنا رکھ رکھاؤ بھی رکھنا تھا، اپنی وزداری بھی قائم رکھنا تھی. اب ہوا یہ کہ نوابین خاموشی سے اپنی جائیداد، اپنی جویلری، اپنا اور اثاثہ دھیرے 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 تلف کرتے گئے، تباہ کرتے گئے. کله چې اودھ د پرمختګ په حال کې وه، په همدغه مهال کې انګریزي سوداګرو هم په هند کې نفوذ وکړ. پر هغوی د نوابانو ژوند اغیزه وکړه او هغه یې د ځان لپاره غوره کړ. خو کله چې
دغو سوداګرو بیا ځانونه واکمنان کړ. دوی بیا د اروپایي ټولنې اخلاقي سیستم را وړاندې کړ چې تاریخ ته یې ټولې رنګارنګۍ څرګندې دي. ټولې هغه هڅې چې د لکنو د هویت د بدلون لپاره روانې دي، هغه په حقیقت کې هغه څه دي چې له غیر رښتینې نیت سره ملګري دي، او هدف یې دا دی چې د لکنو فرهنګ له منځه یوسي. فلم جوړونکی مظفر علي هم د خپلې کورنۍ لړۍ د کوتوارا امیرانو ته رسوي چې هغوی هم د اودھ د نوابانو خدمتګاران او دوستان وو. مظفر په خپله د لکنو د روښان فکري ټولنې سمبول دی چې د بیلابیلو ټولنو موضوعاتو په اړه عالمانه نظر لري. د امرو جان فلم هم د دغه هنرمند دی چې د هغه په پرده باندې د لکنو د ارزښتناک فرهنګ ارزښتونه نندارې ته وړاندې کړل. د امرو جان فلم په خپله د لکنو د نوابانو د فرهنګ د څرګندونې په ترڅ کې یوه مهمه هڅه وه، خو نن سبا امرو جان په بشپړه توګه د دغه اثر د فرهنګ د ټولو توکونو څرګندوی شو، او ښایي چې دغه اثر په بشپړه توګه د هنر د سرپرستۍ اثر وه. شخصیتونه په دغه فلم کې داسې انځور شوي چې په بشپړه توګه د ښځینه او نارینه حقوقو د مساویتوب څرګندونه کوي. یو وخت وا چې د دغو کوڅو او چمنو په اوږدو لنډو کې د موسیقي او نڅا زمزمې سره غاړه غړۍ وي، او د پانو د ویش ډالۍ چې د دغه دیار له ویاړونو او دودونو څخه وي دلته ویشل کېدې. د هند اوسنۍ موسیقي یو لړ نیمه کلاسیکي بیلګې د اودھ د نوابانو د هنرپالنې په ترڅ کې رامنځته شوې. دلی زوال کی طرف تھا، وہاں کے جو عالم و فاضل شاعر، پینٹرز، کاریگر، فنکار، وہ بے چین تھے کہ اب جائیں تو کہاں جائیں. نواب آصف الدولہ بہادر ایرانی نسل کے تھے، ان کو ان سب چیزوں سے دلچسپی تھی. جب لکھنؤ میں تشریف لائے تو انہوں نے ان سب فنکاروں کو دعوت نامے بھیجے اور ان کو دعوت دی اور ان کو لکھنؤ بلایا. हमारे जो पर बाबा थे ठाकुर प्रसाद दुर्गा प्रसाद जी, उनका बहुत ही नाम उस वक्त रहा, और जो मेरे पास घर है आजकल गोलागंज में, झावलाल पुल, भैरोजी रोड, गोलागंज, वो मकान भी उसी वक्त का दिया हुआ है नवाब साहब का. तो वहाँ क्योंकि कृष्ण के प्रति अच्छा भाव था, मान सत्कार था, तो बाबा को भी अच्छा लगा कि चलो भाई नवाब वजली शाह को ये सब पसंद है. तो ये वो नाचे हैं. और उसके बाद महाराज बिंदादीन जी करीब 12 साल के थे उस वक्त वहां पर, वो भी नाचे हैं. دن اچھا دکھے سنبھل کیا او پی جندنی پا خاطر دغ مسلمان نواب پچیڑنو لاس پوری کڑ، او دی ہندوانو درمنتی کی اساتر و رادا و کرشنا پا اڑایی و شیری نمائش ناما پا منظوم دول دکتک دن اچھا پا بنا ولی کلا. دی پانو خوڑل اوز خم تربل ہر زائدل تزیاد دو دی. موسیقی او نڅا چې د اودھ د نوابانو لخوا یې پالنه کېده، اوس هم د ځینو کسانو لخوا پالله کېږي. د هغې دورې د یو شمېر ماڼیو لکه بارا دری او دلکشا پاتې شونې په دغه سیمه کې د اروپایي معمارۍ څرګندوی دي. د اودھ آزاد خیالو واکمنانو د اروپایانو پرمختګونه ومنل، او د خپل هیواد د پرتم او پرمختیا په خاطر یې له هغو څخه
کار واخیست. دغه مکتب یا ښوونځی په 1843 کال کې د واجد علی شاه په واکمنۍ کې جوړ شوی چې کولی شو ووایو د اود نوابان د مترقي او آزاد خیالو نظریو ښه لرونکي وو. د لامارتینا زامنو چې ځان یې د لکنوو د فرهنګ سره جوړ کړ، د لکنوو د فرهنګ یوه ډیره مهمه برخه د هغوی پورې اړه لري. دغه ښوونځی په خپله د اود د نوابانو او انګریزانو د اړیکو څرګندوی دی چې هغوی د لکنوو څیره ګرسره بلې بڼې ته واړوله. د اود او اروپایي کلتور ترمنځ رابطه تر زیاتې اندازې د آصف الدوله او لارد مارتین په اړیکو پورې اړه خبره ده. له 1940 کال څخه را په دې خوا دغه دواړه کلتورونه بیا هم ډیر سره نږدې شول. زه فکر کوم چې لا مارتینا په دغه برخه کې ډیره مهمه ونډه په غاړه درلوده. د شرقي هند کمپنۍ جنګیالي که څه هم د خپل قدرت په پیل کې و، خو له دې سره سره یې بیا هم له یوې ناراحتۍ سره ګامونه اخیستل. وروسته دوی پوه شول چې واجد علي شاه د دوی له واکه وځي، ځکه چې هغه داسې غیر فعال واکمن نه وه لکه چې دوی په فایل کې فکر کاوه. د ده د منلو یو دلیل دا وه چې دی آن په کلیو کې خلکو منلی وه. ده د کلاسیکو هنرونو لارښوونه او پالنه کوله، ځکه نو هغه په خپل ژوند کې د یوه اساطیري سړي بڼه غوره کړې وه چې په نتیجه کې انګریزي واکمنانو دای له واکه لرې او کلکتې ته یې وشه. له یوې پیړۍ وروسته نامتو فلم جوړوونکي ساتیا جیترای د هند د نامتو کیسه لیکونکي پریم چند لنډه کیسه د فلم په پرده وښوده چې موضوع یې په همدغو پیښو باندې بعد 7 फरवरी 1856 को अवध पर अंग्रेजी कब्जा हो जाएगा। जाने आलम अपनी महबूब लखनऊ नगरी को हमेशा के लिए छोड़कर चले जाएंगे और लॉर्ड डलहौजी आखिरी चेरी हड़प कर चुका होगा। کلکتې ته د واجد علی شاه په استولو سره د هغې دورې د پایتخت ځانګړی فرهنګ هم کلکتې ته ولېږدول شو. نویو بډایو کسانو چې په هغو کې سوداګر او ځمکوال هم وو، هغوی د دغه فرهنګ په پالنه او لارښوونه کې رغنده برخه واخیسته. کلونه وروسته چې ټکنالوژۍ په نوې بڼه ترقي او وده وکړه، له هغې سره سم فرهنګ هم د ودې او پراختیا په لور مخه کړه او د خلکو د احساساتو په نه بېلېدونکې برخه باندې واوښت. ریکا گنگولی چې په ډیلی کې د ډرامې په ملي ښوونځي کې استاد ده، په لکنو کې زیږېدلې او د خپل ژوند لومړني کلونه یې په دغه ښار کې تیر کړي دي. جیسے انگور بالا دیوی وغیرہ، یہ انہی سے سیکھے ہیں جو واجد علی خان صاحب جن کو لے گئے تھے اپنے ساتھ. لخکلی لکنو سره دی واجد علی شاہ مینا د زړه لکومی وا. د ده د شخصیت همدغه لمینې ډک احساس وا چې دی د لکنو د سمبول او نښې په توګه وپیژانده. هغه څه چې د دغه ښار فرهنګ یې غوښتنه کوله او هغه څه چې تقدیر او نصیب ور په برخه نه کړل. اتلس سوه 55 کال لکنو د خپل ګران نواب د غچ اخیستنې په خاطر د کمپنۍ پر ضد را وپارید او د خپل وروستي گزار په هیله کیناستل. دا د کمپنۍ د استوګنځي پاتې شونې دي چې د هند د خپلواکۍ د لومړنۍ جګړې په ترڅ کې ډیر اهمیت لري. د لکنو اوسیدونکي چې پخوا انګریزانو یرغمل کړي وو، اوس په داسې حال کې وو چې انګریزان یې تر خپل کنټرول لاندې راوستل. کله چې هندي سپاهیانو سره یو موټی
د دوی پر ضد اعلان وکړ چې دوی دې د دوی نواب بیرته پر واک راولي. کلابندي درې میاشتې اوږده شوه څو چې انګریزانو نوي ځواکونه راورسول او دغه ښار یې له محاصرې څخه خلاص کړ. ای بی فرانک د لکنو دویم پوښتی پلار یې د انګریزي حکومت په شپو ورځو کې لکنو د همیشني ژوند لپاره غوره کړ. دلته یې واده وکړ. فرانک همدلته زیږېدلی او اوس همدلته له تقاعد څخه وروسته ژوند کوي. داسې ښکاري چې د انګریزانو له وتلو څخه وروسته دلته د هند او امریکا د نسلونو ترمنځ هم یو انډول رامنځته شو. زه په دغه ټکي ډیر ډیر خوښ یم چې په لکنو کې ژوند کوم. لکنو ښکلی ښار دی. زه فکر کوم چې موږ په هر اړخیز ډول بدلون کړی او بدل شوي یو. زموږ په شاوخوا کې هر څه بدل شوي دي. دا خبره په خپله په موږ پورې هم اړه لري. که غواړو یا نه غواړو باید تغییر منونکي واوسو. د پاپ نامتو سندرغاړي کلیپ ریچارډ چې خپله امریکایي هندو توکمه وه د خپل ژوند د ځوانۍ شپې ورځې په دغه کور کې او دغه ښار کې تیرې کړې. د هغه د نامتو والی او شهرت برکت وه چې لکنو ته یې لوړتیا وبخښله. دغه دریم پل چې پر ګمتی باندې غځېدلی دی دا هغه اړیکه ده چې نوی او زوړ لکنو سره تړي. لکنو لکه چې د هنر او نڅا پالنې دود یې تر نن پورې ساتلی، همداسې د خامک ګنډلو او چکن جوړولو هنر هم د ځانګړې پاملرنې وړ دی. قیصر جهان لکه د پخوانیو په شان د خامک ګنډلو په کارونو بخته ده. په خپله لږ روښانه مینه کې دا هره ورځ له سهاره تر ماښامه د خامک جوړولو درانه کار ته اوږې ورکوي. په دغه کار زیات سوداګر راټولیږي او د دې د کارونو بیلګې په ټول هندوستان کې نندارې ته وړاندې کیږي. ډیره هڅه کیږي چې دا هنر هم وده وکړي. د دغه کار د ښې ودې په خاطر موږ هڅه کوو چې د خامک جوړونې هغه پخوانی دود بیا راژوندی کړو. د ښار په چوک کې تنده کبابي له هغو سیمو څخه ده چې ځانګړی نوم لري. د دغه ځای کباب ډیر خوندور دی او په ځانګړې نازکۍ سره برابرېږي. د دغه کباب په باب ډیرې کیسې او افسانې ویل شوي دي. ویل کیږي چې نوابان دومره په بیکاریو او لټیو کې ډوب وو چې ویل به یې دغه کبابونه باید بې له ژوغلو په خوله کې حل شي. تندا کباب لکه د لکنو ماڼۍ ځانګړې کیسې لري. اوس دغه کبابونه په نورو ځایونو او آن په پنځه ستورو هوټلونو کې هم پخیږي. د لکنو د پخلنګ یو ډول د دمپخت په نامه یادیږي. اوس دغه کلمه په یو څه پراخه معنا کارول کیږي. په دې معنا چې هر څه په ځنډ او مدار سره پخیږي د هغه خوند او کیفیت څو ځله زیاتیږي. په دې ترڅ کې د هندو او مسلمان د ژوند اغیزه یو پر بل باندې د پاملرنې وړ ده چې د هغو په نتیجه کې یو دریم ډول یعنی سنسنی خیز د پاملرنې وړ دی ځکه چې هغه هم د لکنو دود او فرهنګ دی. بیگم اختر چې په ځوانۍ کې په اختر بهایی فیض آبادی باندې مشهوره وه په همدغه لکنو کې د ځوانۍ لوړتیا ته ورسېده. د راډیو په رامنځته کېدو سره د هغې غږ ټول هېواد ته خوښي او خوشحالي ور وبخښله.
رومانتیک شعر چې د غزل په نامه سره نام تو دی د شعر له نورو ډولونو لکه ټیمړي او دادرا د ځانګړو طبقو له ښکېل څخه هغه چې د درباریانو او امیرانو په واک کې وو آزاد شول. ریتا گنگولی چې د بیگم اختر د شاګرد په توګه تر نورو زیات هغې ته نږدې وه وایي موسیقی صرف گانا گانا ہی نہیں یہ پوری زندگی کی ایکسپیرینس ہے جو مجھے ان کے ساتھ رہنے سے ملا. دا بیگم اختر جن کو ہم دنیا جانتی ہے آج دیٹ ایمرج فرام لکھنؤ وہ ایک جگہ ہی ایسی ہے وچ گیوز یو دیٹ کائنڈ آف گرینڈر اینڈ ایک پانی کا ٹھہرا ہوا ایک کائنڈ آف ڈگنیٹی جو ملتی ہے. پر ہند باندھے دے انگریزی کیلاک پا دوران کے بیگم اختر وکولا شول چے دے ہند دے گڑ فرہنگ ہنگامہ دے خلکو پر زینونو باندھے وساتی آغا ہنگامہ چے دے پخوانی او دے خلکو دے جوند خبر آوا لکنو خپل غگ او خپل سندرہ دے بیگم اختر پا غگ کی خوراکڑا چے دے ہواد خلکو حغا دیوی اگدی مدی لپارا واوری دا. د هند په دیموکرات ځمکوال سیستم کې د لکنو اهمیت د دغه هیواد دی ولوی ایالت مرکز په توګه ډیر مهم دی. دغه ښار وکولای شول چې د اترا پردیش په زړه کې داسې یو ښار شي چې د اوسني وخت ټول هغه ارزښتونه چې هند له آزادۍ څخه وروسته را په دې خوا د ځان کړي ولري. په دغه ښار کې څو داسې سازمانونه او جوړښتونه شته چې د هیواد د پرمختګ په لاره کې ګامونه پورته کوي. د لکنو مرکزی بازار حضرت گنج دغه ښار له هغو بازارونو څخه دی چې خپلې ختیځوالې ځانګړنې څرګندوي. سترې لرونه او نوي موټرونه په دغه ښار کې تګ راتګ کوي او داسې ښیي چې د آزاد بازار نښې نښانې هغه چې په نویمې لسیزه کې پیل شوي اوس په زیاتره برخو کې په ځانګړې توګه ځان ښیي. هر څه عمر او ژوند لري چې له یوې مودې وروسته پای ته رسیږي. زه فکر کوم چې یوه ورځ به د دغه ښار زیاتې برخې له منځه لاړې شي او د هغو پر بنسټ به بل څه او بل شی رامنځته شي. له ښار څخه هدف یوازې ودانۍ نه دي بلکې ښار په خپله د هغې سیمې خلک هم دي. زه فکر کوم چې د لکنو خلک به خپل ارزښتناک دودونه لکه پهلې آپ یعنې لومړی تاسې وساتي. هغه دود چې موږ د هغه له مخې له یوه بل سره مینه کوو او له یوه بل سره د لریوالي احساس نه کوو. د دې پیړۍ په اوږدو کې د لکنو ښار د هغه لکنو په انډول چې هغه آصف الدوله ودان کړی وه څو ځلې پراخ او لوی شوی دی. له هغه ښار څخه چې لارد آترم نیولی وه اوس لکنو کله یوې خوا د نوي تمدن نښې نښانې او بدلونونه منلي نو له بلې خوا یې خپل پخواني دودونه او ویاړلي میراثونه هم ساتلي دي. د لکنو استوګنې په دې باور دي چې خپل کلتور او فرهنګ به وساتي. هغه کلتور او فرهنګ چې د هغه بنسټ پر تیمریو او نورو زمزمو ولاړ دی چې ایجادونکي او روزونکي یې بیگم اختر او واجد علی شاه وو او تر اوسه ژوندی دی. अंगना तो पर्वत भयो और देहरी भई विदेश. अंगना तो पर्वत भयो और देहरी भई विदेश. ले बाबा
मैं चली पिया के देश, मोरा अपना बेगाना छूटो जाए बाबूला।